परमाणु ना वते दे ठीक छो दियो ना हाइड्रोजन एटम रागले दे उदीबल ग्लूकोज ना ओएच यानी हाइड्रोक्सिल ग्रुप रागले दे आगे दलते कंबाइन शिवी दिन वाटर और कड़े चे आगे मुंसर भी आप प्रोडक्ट्स के रागले दे असल की दा सूशी दा ग्लूकोज और दा ग्लूकोज भी आयो जेशी दा दा से दा वाटर खोते ओह तो करना दा जे रिमूव कम दलता ठीक छो नो दे ना मुंसर घट मालिक्यूल जो शी दा कार्बन दे कार्बन सर लिंक शी ठीक छो नो दे ना मुंसर घट मालिक्यूल जो शी चीता मुंगो स्टार्क द स्टार्क नूर से नहीं दी बल्कि दे के स्मॉल यूनिट से मौजूद दी ग्लाइक ग्लूकोज पर शक्ल की ठीक शो जी नदाउम सर वो कंडेंसेशन चिपागे किस चलुशी मोनोमर्स योबल सर योजे की गी विद द रिलीज ऑफ वाटर और अगेन पॉलीमर जुड़ी ठीक शो एग्जांपल हम तासु हुई और पर डिफिनेशन हम तासु पुएश हुई दा ओ कंडेंसेशन उस मुंग सर ददी यो अपोजिट प्रोसेस की गी चिकल मुंग सर अभिया दा पॉलीमर चे दे द स्टार्क या मुंग सर चे सोना दा प्रोटीन दी दा लिपिड्स दी दा न्यूक्लिक एसिड دا خوب هم د انرژي د پاره ته ماته کنه دې د پاره به مونږه سکو هایډرولیسز ریاکشن کو هایډرولیسز میننګ ته چې موږ ګورنو د دې مطلب دې هایډرو او لایسیس نو هایډرو چې دې هغه واټر ته وای او لایسیس وای سپلټینګ ته یعنی بیلول الله د کول ټیک شو په دې کې څه چلی دا موږ سره چې کوم کاربوهایډریټ پولیمر دې د سره اوب مونږ پلس کو ایس 2 او سره پلس کو نو دې مونږ سره ګلوکوز یونټس جوړي مونومرز جوړي ټیک شو دغه شان کوم مونږ پروټین سره واټر پلس کو نو دې مونږ سره امینو اسید مونومرز جوړي دغه شان تی کوم لیپټ سره واټر پلس کو دې مونږ سره فیټی اسید پلس ګلایسرولز جوړي دغه شان تی کوم نیوکلیک اسید سره اوب جمع کی اوب مور کی واچولی نو دا به مونږ سره نیوکلیوټایډز دا غي چې کوم مونومرز دی اب جوړي کتا سو مونږه دا خو مونږه چې کوم دی نو ڈسکرپٹیو فارم کیو لیکل اوس مونږه ایگزامپل پر ریئیکشن حالت کې اخلو ٹھیک شو لیٹ سپوز دا مونږ سره دا امینو اسید دو امینو اسید دی یو دا امینو اسید دی یو دا امینو اسید دی دای رایوزې شوی دی او پروټین جوړ کړي دی ٹھیک شو اوس کوم مونږه اول خو امینو اسید سټرکچر باندې ځان پوي کوي دا امینو اسید سټرکچر به داسې وي چې په دې کې به مینس کې یو الفا کاربني ٹھیک شو او د دې یو سیټ ته به هایډروکسل ګروپ وي او بل سیټ ته به چې کوم دی د دې هایډروجن ګروپ وي ایټم وي سوري یو سیټ ته به د دې الکایل ګروپ وي او یو سیټ ته به د دې چې کوم دی موږ سره امینو ګروپ وي یعنی کاربن سلور باندې جوړی کنه نو سلور وانو طرف ته دا لینکډ دی ٹھیک شو دا اوس یو امینو اسید دی هم دغه شان دا امینو اسید او دا امینو اسید یو ځای شوی دی ویت د ریلیز آف واټر دې نه صرف واټر مالیکیول تللی دی نو هایډرولیس کې مونږ څه کوو چې د اوبو په ذریعه سپلټنګ کوو کنه نو دې ته به مونږ سره واچو واټر به ورته راواچو ایچ ٹو او به ورته راواچو نو په ایچ ٹو او کې خو مونږ سره څه دي په ایچ ٹو او کې مونږ سره یو او ایچ دی او یو ایچ دی نو دا ایچ ٹو او مات شي دا مونږ سره یو ایچ ته کنورټ شي او یو او ایچ ته کنورټ شي ٹھیک شو نو دا او ایچ چې کوم دی دا دلته راشي دا بانډ مات شو دا بانډ مونږ سره څه شو مات شو چې مات شو کنه نو او ایچ دی امینو اسید سره ولګي او دا ایچ دی امینو اسید سره ولګي نو دا ځان لا امینو اسید شو او دا ځان لا امینو اسید شو نو یو پولیمر مونږ سره څه شو هغه مونومرز ته کنورټ شو یو غټ مالیکول دا پروټین چې کوم دا پولیمر د سرم چې وبدل ته ایټ کې دا وبم چې پکې را ایټ کې دا وب ٹھیک شو نو دا غوبو مالیکول دی کې دا بانډ مات کو دا کاربن ټو کاربن چې کوم بانډو او یو کاربن سره هایډروکسل ګروپ رالو او بل کاربن سره هایډروجن ایټم رالو نو دې سره دا امینو اسید بیل شو او دا امینو اسید بیل شو ٹھیک شو جی دا اوستاسو هایډرولیسس پروسس او دا اوستاسو کنډنسیشن پروسس امید لرم چې تاسو به ډیر په دې آسان ټیچنګ باندې پوه شوي یې د نور خو خو ویډیوز لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ او که تاسو ته په بایولوژي کې اپ ټو ماسټر لیول کم ټاپک کې مسله وي نو کمنټس کې مانه تاسو کوئ زه به هغې باندې یو بیل ډیډیکیټډ ویډیو تاسو له جوړوم ٹھیک شو تر هغې پورې د خپل ځان د خپل مور پلار ډیر خیال ساتئ والسلام